ذهن باندې غاوره شو او دا خبره هغه په ذهن کې راغله چې دا زه چې څه وایم دغه ټیک خبره ده او دا بل سړی چې وایي دا ټیک خبره هغه نه ده. نو نبی علیه السلام دغه ځای کې فرمایي علیکه بنفسک خاصتا، وی دغه ځای کې بیا خپل فکر چې دی نو کوه، بیا د دې خلقو فکر هغه چې دی نو پرېږده، د دې وجه نه چې ته هغو ته یو خبره چې دی نو کوي هغو ستا خبره اوري چې دی نو نه. دا تبلیغ والا چې یو ځای ته هغه چې دی نو ځي، یا دا علما چې یو ځای کې هغه ځي، دې کې علماو لیکلي دي که ستا په یو سړي باندې هغه دا یقیني چې دی زما مني او که زه ورته ووایم دا خبره به دی ومني، بیا په تا باندې دا تبلیغ واجب دی، دا په تا باندې فرض دی چې ستا هغه مني او ستا هم یقین دی. او که داسې چې ستا په اعتبار هغه ني، ولې داسې یو احتمال وندي که ومني نو بیا هم ستا له ثواب الله تعالی راکوي. که هغه ومنله ډېره ښه ده، که هغه ونه منله نو بیا ستا الله تعالی اجر چې دی نو هغه راکړو، تا چې کوم محنت وکړو کوم کار وکړو الله هغه ضایع کوي نه، تا له به الله تعالی د هغې اجر راکړي. لیکن چې اوس هغه ته پوهېږي چې ده ته زه خبره کوم دی نور خرابېږي، او یا زه ده ته خبره کوم نو دی وایي زه وسړیه نو قرآن آیات یا حدیث د هغې چې دی نو استهزا کوي، کفر ته چې دی نو هغه ځي، نو بیا دغه ته علما وایي د نه چپ پاتې شه. حدیث کې راځي چې کله یو سړی چا سره جنګ کوي او انتهایی غصه او د سترګې چې دی نو راوښکي، د سترګې تکې سري، نو د ده په مخ کې هغه چې دی نو بیا د قرآن آیات یا د ده په مخ کې حدیث هغه چې دی نو هغه مه وایه، دی به د دې ګناه نه کفر ته چې دی نو ورسوي. د نبي علیه السلام د هغه د زمانې خبره ده، مشکات شریف کې حدیث دی، د حدیثو کتابونو کې راځي یو سړی هغه بل ته چې دی نو غصه شو او داسې دغه د مرۍ دا رګونه یې وپړسېدل، دا سترګې چې دی نو راووښکې تک سور شو. نبي علیه السلام یو صحابي ته وایي ګوره نور صحابه هم ناست وو، وایي دا دی څو غصه شوی دی، دا دی څو چې دی نو پړسېدل دی، ولې ما څخه داسې یو کلمه ده که هغه دی ووایي نو دا غصه به د ده هغه چې دی نو کمه شي، دا غصه دا به د ده چې دی نو کمه شي، دا حالت به بدل شي. وی هغه دا ده چې دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم هغه چې دی نو ووایي نو دا به د ده هغه چې دی نو کمه شي. دغه د نبي علیه السلام مجلس کې یو صحابي لاړ، هغه ته وی ته چې دی نو دغه نه اورې؟ نبي علیه السلام څه وایي؟ وی څه وایي؟ وی نبی علیه السلام وایي که دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم هغه چې دی نو هغه ووایي نو د ده غصه به ختمه شي. هغه وایي زه څه لیونی یم، تاسو ته زه څه مجنون ښکاره شلم، لیونی ښکاره شلم. نو مقصد هغه دا دی چې کله یو سړي له غصه چې دی نو هغه راغلي، ځینې خلک هغه داسې په دې کور کې د ښځې دا کار هغه زیات کوي، زوی ته پکار شي، لور ته پکار شي، ګور ته پکار شي یو سړی، نو هغه ښځې زر غوندې قرآن چې دی نو راواخلي، نو چې هغه زر غوندې قرآن هغه چې دی نو راواخلي نو ګوره کله هغه سړي نه بې ادبي هم چې دی نو هغه چې دی نو وشي او په هغه چې